ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه مصطفی نصري یو ځل بیا ستاسې په درنې چوپړ کې حاضر یم او تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د پروډکټ هنټینګ فري ټولز اینډ ایکسټینشنز نهم کلاس ته. په دې کلاس کې دوستانو نن غواړم تاسو سره یو نوی ټول تاسو سره شریک کړم چې د هغې نوم ده ټول یا ایکسټینشن. تاسو سره شریک کړم چې د هغې نوم ده 5 نمبر به زه دلته ورته ولیکمه. صحیح ده چې دې نوم ده ګریبلی. صحیح ده. یو دوستان یو پوښتنه تاسو نه لکه ذهن ته به م راځي چې د ټول او د ایکسټینشن څه فرق ده؟ د ټول ورسز ایکسټینشن. ټول او د ایکسټینشن څه فرق ده؟ ګوره دوستانو د ټول او د ایکسټینشن د کلاس نه مخکې غواړم دا تاسو سره شریک کړم د ټول او ایکسټینشن څه کار ده. اوس دا ما سره د امازون انټرفیس اوپن ده. په دې امازون انټرفیس د پاسه چې زه یو سافټویر رن کوم هغه ته ایکسټینشن وایي. صحیح ده. ګوره دا د کیپا دلته ما دلته یو ایکسټینشن د کیپا ځان سره اډ کړی ده. صحیح ده. د کیپا ایکسټینشن ما دلته اډ کړی ده او د دې کیپا ایکسټینشن د برکت نه دغه ګراف ماته شو کیږي. صحیح ده. چې کله د یو سافټویر نه پورته چې یو سافټویر بل سافټویر رن کوي هغه ته به ایکسټینشن ویل کیږي. د یو سافټویر د ویب سایټ پورته د ویب سایټ پورته چې ته یو ټول رن کوي هغه ته ایکسټینشن ویل کیږي. او چې دغه سافټویر ته ځان ته په خپل ویب سایټ کې اوپن کړئ لکه دا کیپا زه بیا دلته ویب سایټ باندې اوپن کوم دلته رجسټریشن کوم ډیټا کې زه خپل کرایټیریا ورکوم نو دا بیا د دې ټول استعمال څه شی نو بیا دلته دا څه شی شو ایکسټینشن نه شو بلکې دا ځان ته یو ټول شو. په ټول کې موږ ډیټا ورکوو د خپل کرایټیریا مطابق موږ ته پروډکټس راځي او ایکسټینشن موږ څه کوو ایکسټینشن د یو ویب سایټ د یو سافټویر پورته موږ رن کوو بیا دلته د ایکسټینشن ویل کیږي. ګوره ایکسټینشنز چې کله دا موږ ځان ته بل ویب سایټ کې اوپن کړو نو د ټول استعمال یو از ویب ده او یو از ان ایکسټینشن ده. چې کله تاسو هغه ته خپل بل ویب سایټ اوپن کړئ نو دا د ټول استعمال از ان ویب شو از ا ویب استعمال د دې شو او د ټول استعمال از ان ایکسټینشن کله کېږي چې کله د یو سافټویر د یو ویب سایټ پورته رن کړي هغه دلته اډ کړي او دلته تاسو سره کار شروع کړي نو دا د ټول استعمال از ان ایکسټینشن شو. ګوره د ټول استعمال یو از ویب راځي دا به بیا هم درته ووایم پوه خو شوئ د ټول استعمال یو از ان ایکسټینشن راځي از ان ایکسټینشن او یو د ټول استعمال څنګه راځي یو د ټول استعمال از ویب راځي. صحیح ده. از ویب کې موږ خپل کرایټیریا ورکوو لکه هیلمټین او کیپاش به دې چې ما خپل کورس دلته جوړ کړی ده تاسو هغه وګورئ انشاءالله نور معلومات هم به تاسې ترلاسه کړئ. صحیح شو دوستانو. د ټول استعمال یو از ویب شو یو از ان ایکسټینشن از ویب از ان ایکسټینشن از ویب بل ویب سایټ کې داسې اوپن کېږي یو ټول از ان ایکسټینشن چې کله د ویب سایټ د پورته چې ته یو ټول رن کړي هغه ده ایکسټینشن دې ته ویل کېږي. امید ته په دې موضوع باندې پوه شوي یاستئ. نو دوستانو خپل درس طرف ته راځو. څه شی ده هغه ګریبلی ټول ده. دا ګریبلی ټول څه کار کوي دې باره کې غواړم تاسو سره خبرې وکړم. نو دا به خپل ګوګل کروم کې اډ کړئ. صحیح ده. دا اډ ایکسټینشن آی تھنک لینګویج دې چینج شوې ده نو ما سره اډ شو. نو د دې مین موضوع دا ده چې اډ ایکسټینشن همدا به لیکلی خدای خبر چې دا کومه ژبه دلته لیکلې ده. صحیح شو. نو راځو دې لپاره اوس د امازون ویب سایټ دلته اوپن کوو د دې ټول فایده راته درښیم. اوس ګوره دلته تاسو کتلی شئ. صحیح ده دوستانو. دلته هم ګورئ یو بل پروډکټ هم اوپن کوم هسې راځم دلته نیو ټیب اخلم .com.uk ویب سایټ اوپن کوم او دا د دې څنګ ته راولم. دلته یو دا پروډکټ ما سره شي یو دلته بل اوپن کوم. دلته فار ایگزامپل که زه ورکړم چې فار ایگزامپل toys for baby sorry for that misspelling مې ولیکه. خیر خو دا پروډکټ ما سره راغی. یو به دا پروډکټ اوپن کوم له دې جملې څخه داسې مثال یو دا پروډکټ مې اوپن کړ او یو دا پروډکټ شه دا دو پروډکټ مې اوپن کړي. صحیح. اول مې کلوز کړ دا به م کلوز کړم. دا دو پروډکټ ما سره اوپن شوي دا نور هر څه به زه بند کړم. ښه دوستانو ګوره د دې ټول فایدې زه درته خبرې وکړم اوس. ښه دوستانو دا تاسې کتلی شئ چې هغه ټول کله زه اډ کړم ځان سره نو د پروډکټ سره داسې یو وینډو راځي دې سره. صحیح ده. داسې یو باکس راځي. په دې باکس کې ما سره معلومات شو کېږي چې یو ای بی لیکلی یو والمارټ بل ما ته د دې ټول څه کوي ایس ان ماته راکوي. که په دې باندې کلیک کوم دا ایس ان ما سره کاپي کېږي. مخکې به ایس ان پسې به زه پروډکټ انفارمیشن ته تلم. صحیح ده. نو اوس ما ته ایس ان چېرته پیدا کېږي سمپل دا ټول ځان سره اډ کړئ ایکسټینشن تاسو سره به پورته په دې صفحه کې د پروډکټ بې حسار به شو کېږي بل کیټګري درته ښیي بل درته دا وایي چې دا پروډکټ امازون خرڅوي که نه خرڅوي نو د امازون خرڅوي سیلران پکې څو یو پکې بیا سیلر ده. صحیح ده. کوانټیټي ده څومره کوانټیټي ورسره ده
صحیح شو دوستانو. بل برانډ کوم برانډ د دې پروډکټ برانډ کوم یو ده دا هم درته شو کوي. بل پروډکټ انفارمیشن ته به هم دلته راتللو. صحیح ده که نه؟ دلته به هم سکرول ډاون کړو دلته څه لیکلي پروډکټ انفارمیشن. اوس دا انفارمیشن موږ د څه شي د ضرورت نشته چې موږ پیج سکرول ډاون کړو لاندې راشو. اوس دلته موږ شو کېږي پروډکټ انفارمیشن. صحیح ده که نه؟ په هغه کلیک کوو ډایرکټ به دې هغه ته ضرورت نشته چې دا سکرول کړي. بس به دې کلیک کوه ډایرکټ دلته به راځي. صحیح ده. نو دې ټول فایده یو خو دا معلومات موږ ته راکړه. بل چې مین فایده د دې ټول ده چې موږ اخلو مین فنکشن چې ده ګوره دا ټول دا زیاتره دا ډراپ شیپرز دپاره ده. که مطلب فور ایگزامپل ته دا معلوم کړي چې دا پروډکټ کوم یو ده یا دا پروډکټ ته راشه چې دا ته معلوم کړي چې دا په ای بی باندې په څو خرڅېږي دا پروډکټ په ای بی کې یا په والمارټ کې. نو سمپل په دې ای بی باندې کلیک کړه داسې دا کوم پروډکټ چې دلته په امازون باندې خرڅېږي چې په 20 پاونډه باندې ده 20.97 پاونډ باندې ده دا په دې ویب سایټ کې په څو ده. صحیح ده. نو دا سیم پروډکټس ګوره دلته وګوره 21 باندې ده دلته په 20 صحیح شو 28 باندې ده. دا زیاتره داسې مارکیټونه لکه فور ایگزامپل کله په یا ای بی شو. اوس دا پروډکټ ته غواړم په والمارټ کې معلوم کړي چې په والمارټ کې په څو ده دا پروډکټ. په والمارټ کې هم دا سیم پروډکټ به تاته راځي چې دا په والمارټ کې په څو ده دلته په 19 ده. صحیح ده 1932 دوړ فرق ده. اوس له دې ځای څخه معلومولی شي تا والمارټ ویب سایټ اوپن کړی ده اوس په امازون باندې کلیک دا ته امازون ته ډایرکټ شیپ کوي چې دا پروډکټ په امازون کې په څو ده. نو د دې ټول مین دوستانو مین فایده څه شی ده لکه زیاتره وخت غواړي چې مطلب دا سیم پروډکټس ته په نور مارکیټونو کې معلوم کړي چې دا په څو روپۍ ده هسې دا هیلپ تا سره کوي. صحیح ده. فور ایگزامپل ته ډراپ شیپینګ کوې لکه بل ویب سایټ کې فور ایگزامپل زیاتره داسې وخت هم راځي صحیح ده چې یو پروډکټ به په یو ویب سایټ کې ارزانه وي او بل ویب سایټ باندې به ګران وي. صحیح ده که نه. دا ای بی او والمارټ دا ځان ته اوس ای کامرس پلیټفارم دی په دې کې هم موږ آنلاین بای ان سیلینګ کوو لکه څنګه امازون ته داسې ای بی او والمارټ هم دي. که غواړې چې دا سیم پروډکټس پرایس په نورو پلیټفارمز باندې چیک کړې نو د هغې لپاره دا ده. صحیح ده. اصلي استعمال یې همدا و چې مطلب یو پروډکټ نور معلومات هم نور هم ټولس موږ ته راکوي. زیاتره ټول ایکسټینشن چې دی هغه سیم فنکشن کوي چې مطلب کوم زیاتره سیم ټول سیم فنکشن کوو نو هغه کې به موږ باید یو دانه ځان سره انسټال کړو. صحیح ده. بیا چې ځان سره استعمال کړي انسټال کړي دلته یې پین کړي نو بیا زیاتره انټرنیټ سلو کوي ده. صحیح شو دوستانو. د دې مین استعمال دا و چې دا پروډکټ په نورو ای کامرس پلیټفارم باندې ته راپیدا کړي د دې دپاره استعمالیږي. صحیح ده. که ای بی ته لاړ شي اوس ای بی نه ډایرکټ امازون ته بیا یا والمارټ نه ډایرکټ امازون ته راتلل غواړې صرف همدې ای باندې کلیک کوه کنټرول بټن په چوک ونیسه د کیبورډ او ای باندې پریس کوه په ما لوګو باندې پریس کوه نو تا ته به ډایرکټ دلته اوپن کېږي. صحیح ده. زیاتره چې وخت راځي په دې ای بی باندې دا ارزانه تمامېږي بیا موږ څه کوو ای بی نه واخلو ټول انوینټري واخلو هغه دپاره امازون کې موږ لیسټینګ وکړو. فور ایگزامپل ته ارزانه وي زیاتره ټایم داسې کېږي چې په امازون باندې به دا پروډکټ ښه قیمته خرڅېږي او دلته ارزانه نو بیا موږ څه کوو دې ځای نه واخلو ښه ډېر. صحیح ده. یا په والمارټ کې نو دا د دې مین استعمال و دوستانو. امید ده په درس باندې پوه شوي یاستئ. کوم ځای کې نه یې پوه غوښتنه لرئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کې کولی شئ. انشاءالله خپل ټول کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب درکړم. صحیح شو دوستانو. نو دا و د نن ورځې درس د ګریبلی په باره کې د ګریبلی ایکسټینشن په باره کې. امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.